अस्सलाम वालेकुम ज़ेम बुलचा हाँ तो और मीना बाद दो रोज़ माते टाइम दे स्पेशल दुआ गाने बता सुने हो कम और ता सब माँ बखपल स्पेशल दुआ गाने की याद असर आता है खास یا خدای پاک زما مینه وال له زړه جایز خواهشونه پوره کړه دی که زما مینه وال زما ته کمنټونه کوي چې ماته دعا وکړه نو زه خو د یو مینه وال لپاره ویډیو نه شم جوړولی خو زما ټول مینه وال ته الله عزت ورکړي که ما سپورټ کوي که ما نه سپورټ کوي که ماته غلطې کمنټس کوي ښې کمنټس کوي بیا د الله هغې خوشحاله کړه د هغې د زړه جایز خواهشونه پوره کړي دیا زانن دا برکت ماشاءالله زانن وشي او روژه ماتو الله دې په ملک باندې رحم وکړي الله دې موږ ملک نه بیماری ختم کړي الله دې په ملک باندې بیماری نه راولي الله دې ټول مسلمانانو مددگار شي او ټول مسلمانان دې الله عمل شي راځه بس دې روژه ماتو اوکي الله حافظ